جمعیت علما اسلام د خپل د میانمار شونه دغه یو پیغام مولانا صاحب کوم ته عوامو کې دا اویرنس پیدا کړو چې مطلب دا دی جمعیت علما اسلام یو قوت دی په دې ملک کې که چېرته په ملک کې پیر الیکشن وشو مطلب دا دی او دغه پکې ونه شو نو ټولې دنیا ته به ښکاره شي چې د جمعیت علما اسلام به بیا سپور شي. زمون قائد خو هر وخت مطلب دا ده چې دغه مشران کې نیولي دي او په دې یو خبره یې پوه کړي دي چې دا وخت راغونډېدو کوم د حکومت چې دی په کومه طریقه چې راغلی که تاسو نن د خپل حق تپوس ونه کوي مطلب دا دی نو دا د باندې را روان بیا راځي کړو چې مونږ په دې ملک کې انصاف راولو مونږ به کرپشن ختمو مونږ به په دریو میاشتو کې دا کړو دا به کړو 50 لکه کورونه به جوړو یو کورونه کریالي به. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. عدنان باچا یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. نن را سره د جمعیت علماء اسلام د سوات ترجمان او یو عام رهنما اعجاز خان موجود دی. اعجاز خان سره به خبرې اترې کوو د هغو د پارټۍ په حواله سره او د را روان الیکشن په حواله سره. اعجاز خان ډېر مننه ټایم یو راکو په دې مصروف وخت کې. دا راته ووایه چې د پی ډی ایم نه بعد یا د پی ډی ایم نه هټ کر د جی یو آی څه هلې ځلې روانې دي خصوصا په سوات کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نه لول د زما سوات او ستاسو د ټول ټیم ډېره زیاته شکریا ادا کوم. د پی ډی ایم چې کوم تحریک دی هغه خو هغه خپل یو شیډول ورکړې په هغې طریقه باندې روان دی. خو د پی ډی ایم نه علاوه د جمعیت علما اسلام چې کوم خپل اکټیویټیز دي هغه که تاسو وګورئ په ټوله صوبه کې او سونه ازلري په هغې کې د هغو خپل پروګرامات روان دي. خو په موږ باندې په را روانه میاشت کې ډېر یو غټو پروګرام را روان دی د مفتي محمود کانفرنس په عنوان باندې. چونکې دا هر کال کېږي د پېښور په مقام باندې او په دې کې په لکه او خلک شرکت کوي. چونکې دې حواله باندې صوبائی جماعت په تمام کے پی کے کې په ضلعو باندې دورې وکړې سواد تم راغلي نو د هغې په تیاری په سلسله کې مونږ په تمام تحصیلونو کې دلته خپل کار هم شروع کړی دی. په 14 اکتوبر په د لزاک روډ په مفتي محمود کانفرنس کې کوم دی پېښور په مقام باندې. نو په دې کې به انشاءالله تعالی چې په لکه او خلک شرکت کوي په دغې حواله باندې د دې سره سره د جمعیت علما اسلام چونکې دا یو مذهبي او سیاسي جماعت هم دی نو کوم د بلدیاتي الیکشن چې په دې صوبه کې کوم دغه شی دی چې بلدیاتي الیکشن کیږي په هغې حواله باندې صوبایي جماعت مونږ ته پوره هدایت راکړی دی. او چونکې مونږ ضلع سوات سره تعلق ساتلو مونږ په تمام تحصیلونو کې او بیا په ویلج کونسل په سطح باندې ټوټل خپل تیاری کمپلیټ کړی دی. چې کله هم صوبایي حکومت اعلان وکړو تاریخ یې وښو چې د بلدیاتي الیکشن تاریخ دی نو جمعیت علما اسلام بھرپور په تیاری کې دی او بھرپور مطلب دا دی چې حصه به پکې اخلي. بلدیاتي الیکشن کې به حصه د پی ډی ایم د پلیټفارم نه لري کنه د جی یو آی د پلیټفارم نو په دې وخت کې خو ہدایت مونږ ته دا دی چې د جمعیت علما اسلام او چونکې د خپل پلیټفارم نه به حصه اخلي او مخکې چونکې د ویلج کونسل او بسطه خو په دې کې دا غیر جماعتي په نخو باندې دي په دې کې خو صدا سي اتحادونه نشته د ویلج کونسل بسطه. خو چونکې د تحصیلونو چې کوم الیکشن دی نو دا به داسې چې تاسو ته پته ده چې دا به د عام جنرل الیکشن په شان دی په ووټنګ باندې. نو دروسه پورې د دغې اپوزیشن جماعتونو څه فارموله مخې ته نه ده راغلې په دغې حواله باندې. مونږ د خپل جماعت د طرفه خپل تیاری خپل کانډیډیټ مونږ نمونه صوبې ته لیږلي دي سواد کې وه تحصیل یې ټول لیږلي دي کپرس که بیا وروسته مشرانو وي چې په دې کې مونږ احتیاط کوو د اپوزیشن جماعتونو سره نو مشرانو حکم به مونږ بالکل منو مطلب دا دی د فارمولې تحت چې کم سے بیا را چاره سي نو دا خو تاسو په خپله دې خبرې ته سوچ وکړئ چې د کله نه چې دا حکومت راغلی دی نو د پی ډی ایم چې کوم تحریک شروع شي د لاولې ورځ نه مولانا صاحب دا خبره کړې وه چې دا حکومت چونکې راغلی شي حکومت دی مطلب دا ده چې سلیکټ شي حکومت دی او هغه په هغه هم د پی ډی ایم اجلاس کې راوخت او بو دا خبره وکړه چې تاسو په اسمبلی کې حلف مالی او د اسمبلی ته مزئ دا جعلي اسمبلی ده. نو هغه تحریک چې کله شروع شو نو که تاسو فکر وکړئ د پی ډی ایم نه علاوه 14 میلیون مار چې جمعیت علما اسلام په خپل سر باندې په ټول پاکستان کې کړی دی په لاهور کې کړی په کراچۍ کې کړی په بلوچستان کې په پېښور کې په هر مقام کې کړی دی او هغه ټولې دنیا وکتل چې جمعیت علما اسلام یو غټ قوت دی او یوازې د صوبې نه په مرکز په سطح باندې مو ځکه په هغې کې په لکه او خلکو شرکت وکړو او په میډیا په شیشه باندې مطلب دا دی عالمي چې کوم میډیا د هغو بین الاقوامي سطح باندې هم خلکو وکتل چې جمعیت علما اسلام چې کوم یو تاثر تلو چې دا تشدد پسند دی او مطلب دا دی دا داسې او دا داسې نو هغه تاسو وکتل چې په لکه او خلک به په هغې کې مطلب دا ده چې هېڅ قسم نقصان لکه داسې یو ګملا یا داسې سرکاري عمارتونو ته نقصان یا داسې دغه ته پر امن احتجاجونه شي. جمعیت علما اسلام د خپل د میلیون مارچونه دغه یو پیغام مولانا صاحب قوم ته عوامو کې دا اویرنس پیدا کړو چې مطلب دا ده جمعیت علما اسلام یو قوت دی په دې ملک کې
چونکی پدی وخت کې د اداري او د خلک چي دي چونکی هغه د دې پی ټي آی حکومت او پملا باندې ولاړ دي او دا بو سپورټ ته وسره کچرته په عمل کې پیر الیکشن وشي مطلب دا دی او دغه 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 په کې ونه شو نو ټول دنیا ته بخکار شي چې د جنت او اسلام بیا سپور شي خلک سیاسي پارټي لګیاري د مهنګای خلاف د ګرانې خلاف احتجاجونه کوي جلسې کوي د مهنګای خلاف د جمعیت علماء اسلام سم موقف ته جلسې به کوي جلوسونه به کوي سلار به اختیار نو د مهنګای خلاف کومنګ په هر وخت یا د کله نه چې موږ ته صبح جمعه په هر پیره حکم کړی دی نو په ټوله صبح کې کړی دی تیر هفته کې جمعیت علماء اسلام په دې گرین چوک کې یو مظاهره کړو د مهنګای خلاف پروس کال موږ کړی بل کال موږ کړی دا نو مہنگائی خو کتا سو گورے نو مطلب دار چھ پدی کی نن کتا سو پدی بازار میں لور کہ وگر سے او دیو دکاندار نہ تاجر نہ دیو دیاڑی مار نہ دیو گاڑے والا نہ تپو سکے نو کو پجڑا بانی جاڑی جب تو لما اسلام ہمیشہ ددی خپل او ابو سرا مطلب دار سن پسند بانی ولال لے امو بخپل مظاہرہ کی دغه وینا دی خپل کوم تو وکڑا چھ مطلب دار پدی ملک چھ کم بدترین مہنگائی دا پدی وقت کی غریب سڑے مطلب دار کو دی مطابقت چھ دی اگر بالکل ختم دے سڑے روزمرہ پر بنیاد بانے خپل کاروبار کئی یا تجارت کئی یا گیلکار دے یا دکاندار دے ہر سچ دے نو پدغه زرا تاسو روپے پر ورځ بانے مطلب دا چې هغه کورتا مطلب دا کمی خرچی شي دي دن سبا تاسو کوو غوري دوړو هغه ریټو غوري دا چې دا وړو دا هر شي د دین علاوه دوایان چې دا خود هر بنی ادم ضرورت ته لکه بیماری چې په بنی ادم راځي نو هغه خودی له خو به غوري 400% دوایان هم ګرنه شي دي نو په دغه حواله باندې دا قوم چې کم دی دا وسخه په دې کې شعور پیدا شي دا خو شعور وړ خلک ته خو چونکې د بدقسمتۍ د لاسه دوی چې په کومه ناره باندې اواز شوت کړو چې موږ به د ملک انصاف راوړو موږ به کرپشن ختمو موږ به درې میاشتې کې دا کوو دا به کوو 50 لکه کورونه به جوړو یو کورونه نوکریانې به ورکوو نو 50 لکه کورونه خو سکه خو زما په خیال چې ګوره چې هغه ریکارډ به ستاسو د مخې چې څونه 100 زره کورونه که 100 لکه کورونه خلک دو خلک د کورونه بېدره کړو نوکریانو په دغه حال دی چې په ملک کې مطلب دا دی چې چالي نوکری ورکړه تاسو د ټولو د مخې دا البته دغه ده چې کوم کرپشن روان دی نو نوکریانې په کې میلاویږي خو په پیسو باندې میلاویږي اخرنۍ پوښتنه به درنه کوم اجاز خان چې را روان الیکشن دی څه ګڼئ تاسو الیکشن ته ودرېږئ د سوات خلک یا ستاسو د حلقې خلک به ووټ درکړي ستاسو ملاتړ به وکړي حمایت به وکړي ستاسو دا د دې تاسو دا سوال چې وکړو دا د بلدیاتو په والا باندې کده چې بلدیات دی جنرال الیکشن هر یو چې تاسو الیکشن ته ودرېږئ مطلب تاسو څومره حالي ځلې وکړې په دې دوران کې نو څه ګڼئ چې د سوات د خلکو مینې ستاسو سره څومره دا خلک به ستاسو حمایت وکړي کنه نو په دې والا خو بس د خپل ذات زما تپوس ک تاسو کو یاد ځل سوات د جمعیت علما تپوس کو زما به خیال تاسو زما په والا باندې خبره کوي چونکه موږ سیاسي خلک یو او موږ باقاعده لکه د تحصیل په بوزو دي میر دي نظامت سیټ ته موږ هم صبحی جمعه تخبل کاغذونه جمع کړی دي نو کده مشران په موږ اعتماد ونو ان شاء الله دا به حکم بدی ته مودري ګو خو چونکه داسې اندازې نشته چې په دې وخت کې دا صبحی حکومت د الیکشن په موډ کې نه دی الیکشن په موډ کې څه کنه دی چې مطلب دا د عمل ته میشه چې کوم طرف تور په مخه کړی دی او مطلب دا کوم په دې ملک چې بدامني ده او په دې ملک چې کوم حالات روان دي د دې سره سره کوم د کورونا وایرس د بقاله پوره شو کوم په دې حواله باندې مو د دې صوبای حکومت دا تم کال له مرکز کې مو نه د دوه سره داسې سپالسي نشته زموږ وزیر اعلی لکه د سوات د پیټې صوبای وزراشته او مرکزی وزیر زموږ چې دی مطلب مراد سید لکه ابو دروسه په سوات ته نه دي سیمه کا پروجیکټ راوړو داسې انډستریز راوړو نه دا چې خپل عوام له مطلب دا چې دا ساده سي دا روزګار مواقع جوړ کړي چې زموږ علاقه موږ د منګوري سره تعلق ساتو نو زموږ یو دستوري جماعت ته او زما سیاست هم پدې منګوره کې دی نو بالکل لا پی کې 5 د پاره چې کم دی نو په 13 پیره باندې ما غي اپلای خپل کړو مشرانو او موږ باندې پوره اعتماد کړو خو چونکه مجلس عمل جوړ شو هغه بیا د فارمولې ته دی او دغه نو هغه پی کې 5 زموږ په حق زموږ پیسې کې نه رسیدو هغه بیا جماعت اسلامي د پادشاه دا عوام په ورخ به زده خبرو کوم چې د منګور خلک چې دا ډیر مینناک خلک ته بل دا زمون د غم قاضي خلک ته د دې خلکو سره زمون رښتې دي د دوه سره زمون نسبونه دي د دوه سره زمون غم قاضيان دي موږ د دوه په دوک درد کې شریکي یو زمون په دوک درد کې شریکي کې زمون ګورې په قوم باندې چې سټ قسمه تکلیف راغلی موږ د خپل وس مطابق ابو ته ځان رسولې دي موږ دا ابو په غم قاضي کې ولاړ موږ دا ابو په تانه تحصیل کې په اسپیټال کې په بيمارۍ کې
نو زمون سره یو ربط دی یو دغه دی او زه د خپل د مینګورو د هغو ډېر زیات شکر ګزار یم چې ما دې په دونه کم وخت کې مطلب دا دی او ما له دونه مینه را کړه او زما سره ډېر خلک مطلب دا دی مینه کوي او زما سره ملګرتیا کوي. نو که د جومات او زمونږ د مشرانو په منځ اعتماد ان شاء الله تعالی نو زه د خپل خدای نه دا امید لرم چې د جمعیت علما اسلام پوزیشن خو ورال په ټوله صوبه کې خصوصا زه به د سوات خبر وکړم چې جمعیت علما اسلام دا د سوات یو ګډ دی خصوصا مینګوره چې ده کنه دا د جمعیت علما اسلام ګډ دی. په 14 اکتوبر باندې زمونږ په پېښور په مقام باندې د مفتي محمود کانفرنس دی. نو زه د ټول سوات او د جمعیت علما اسلام کارکنانو ته علما کرامو ته او زموږ د څومره غیور عوام دي او خصوصا د بابوزو او د مینګوره ښار عوامو ته زه د خپل طرفه دعوت ورکوم چې په دې مفتي محمود کانفرنس کې شرکت وکړي. نو له دوی ډېره مهرباني.